زه په یو داسې کورنۍ کې لویه شوې یم چې په کلیسا کې مو عبادت کولو. ما بایبل لوستلو، په چرچ کې مې سندرې ویلې او زما دا پوره یقین و چې زموږ عقیده د حق لاره ده. کله چې زما یوه ډیره نږدې ملګري مسلمانه شوه، نو زه ډیره حیرانه او خفه شوم. ما ورته په یو اوږد خط کې ولیکل: ته خپل ژوند تباه کوئ. مهرباني وکړه مسیحیت ته یو ځل بیا فکر وکړه. ما اراده وکړه چې زه به اسلام غلط ثابتوم. ما د اسلام خلاف کتابونه ولوستل چې خپل خاوند او ملګري بیرته خپلې لارې ته راولم. خو ما ته دا نه و معلوم چې کوم اور چې ما د بلولو لپاره راوړه و، هغه زما په زړه کې د هدایت ډیوه بله کړه. خوږو کتونکو، دا د خوار افرا الشیباني کیسه ده. دا د یو داسې تلاش کیسه ده چې د ماشومتوب څخه شروع شوې وه. افرا همیشه په ذهن کې سوالونه لرل: دا دومره ډیرې فرقې ولې دي؟ ټول څنګه صحیح کیدای شي؟ هغې په ډیر غور سره بایبل مطالعه کړو او مطمئنه وه. خو اصل امتحان هغه وخت شروع شو کله چې هغه یونیورسيټي ته لاړه. هلته هغه په یو داسې هستوګنځي کې واوسیده چې د نورو هیوادونو خلک هم پکې وو. افرا وایي: زه په یو داسې چاپیرچل کې لویه شوې وم چې ټول خلک یو شان وو. د نورو خلکو کلتور ماته ویره راکوله. هلته د هغې واسطه له یو څو عربي هلکانو سره وشو. هغوی خوش اخلاقه وو، خو په مذهب دومره پابند نه وو. افرا د یو عربي هلک سره واده وکړو. دواړه په خپل ژوند کې مصروف وو. د مذهب په باره کې به هیڅ خبره نه کوله، تر هغه چې د هغې ملګري ټلیفون وکړو. ملګری یې مسلمانه شوې وه. د ملګري له مسلمانېدو وروسته افرا د اسلام خلاف کتابونه ولوستل. هغې فکر کولو چې اسلام د انسان جوړ شوی مذهب ده. هغې غوښتل چې خپل خاوند هم بدل کړي. خو یوه ورځ د هغې خاوند د یونیورسيټي نه راغلو او یوه داسې خبره یې وکړه چې افرا یې حیرانه کړه. هغه وویل: څومره چې زه د مسیحیت په باره کې لولم، زما په اسلام یقین نور هم مضبوط کیږي. دواړو ترمنځ بحثونه شروع شول. افرا هغه خبرې کولې چې هغې په کتابونو کې لوستلې وي، خو خاوند یې ورته یوه ډیره اهمه خبره وکړه: که ته په رښتیا اسلام پیژندل غواړې، نو هغه کتابونه مه لوله چې دشمنانو لیکلي دي، بلکې هغه کتابونه ولوله چې د مسلمانانو دي. افرا جومات ته لاړه او زده کړه یې شروع کړه. هغه وخت هغې ته پته ولګېده چې کوم اسلام هغې لوستلی و او کوم چې رښتیا اسلام دی، د هغې ترمنځ د ځمکې او آسمان فرق دی. خو یوه لاره کې خنډ و: تکبر. افرا وایي: زه څنګه ومنم چې هغوی په حق وو او زه غلطه؟ ما ته ډیره شرمندګي کېده. خو کله چې رښتیا مخې ته راشي، نو تکبر ماتیږي. افرا مسلمانه شوه. نن هغه وایي چې دا زما د ژوند تر ټولو غوره فیصله وه. خلک وایي هغې د واده د بچ کولو لپاره اسلام قبول کړو، خو وروسته د هغې طلاق وشو. خو بیا هم د هغې ایمان د پخا نور هم مضبوط دی. د هغې د هر لیدونکي لپاره یو پیغام دی: هیڅ کله دا فکر مه کوئ چې یوازې هغه رښتیا دی چې تاسو په ماشومتوب کې زده کړی دی. د یو مذهب فیصله د هغې په یو وړوکي برخې مه کوئ، تل پوره تصویر وګورئ. کله چې موږ خپل تعصب پریږدو او د حق تلاش کوو، نو الله رښتینی لاره پخپله ښیي. زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ.